چې د دې وطن د واکدارانو نمیره وشوا د دې وطن د واکدارانو نمیره شوي په څو کالدارو د پښتون د سر خبره شوي د دې وطن د واکدارانو نمیره شوي په څو کالدارو د پښتون د سر خبره شوي د امیرانو یارانی د قبر ډکه ډکه د ملنګانو یارانه څومره پنره شوي د خار چپو هله بیا داسې تازه تازه دی بیا جوړ ټپه د ملکن د غره د سره شوي غزل در سره شروع کوم چې پنارسته سړی بدحل ترسي څوک چې قدم واخلي منزل ترسي د حق اواز کدل ته چا پورته کړو قسم په خدای د ځمکې تل ترسي د حق اواز کدل ته چا پورته کړو قسم په خدای د ځمکې تل ترسي مونږ د یو بل یو خو کچا یو ځای کړو د پښتونخوا ور به کابل ترسي او ما پسې ستغې سپورې مه وایه خان زما جونګړ ستا محل ترسي صحیب چې ستا په حسن شیر ولیکي نو په مزه مزه غزل ترسي اباسین صاحب دغه غزل دې درته ډالۍ چې زړه مې مستي غواړي مزغو کې مې سندرې ګرځي په دې سبب را سره یو دوه نه لښکرې ګرځي زړه مې مستي غواړي مزغو کې مې سندرې ګرځي په دې سبب را سره یو دوه نه لښکرې ګرځي امن پرست یم د مینې په ډېرې یودیم دا مې ثبوت دی چې په خوا کې مې کونترې ګرځي امن پرست یم د مینې په ډېرې یودیم دا مې ثبوت دی چې په خوا کې مې کونترې ګرځي د خار واکدار لره بس دا شرم پوره دی کنه د سوال ډوډو پسې جزای پزای تور سره ګرځي مننه مننه ډېر زیات مننه د خار واکدار لره بس دا شرم پوره دی کنه د سوال ډوډو پسې جزای پزای تور سره ګرځي هغه د خلکو د پیغور له ویرې داسې شو چې نه د سحر ښکاری نه د مازیګری ګرځي یو څو موریان خپل بچي سکول ته سحر لیږلي یو څو موریانې په بچو پسې اوترې ګرځي مننه یو څو موریانو خپل بچي سکول ته سحر لیږلي یو څو موریانو په بچو پسې اوترې ګرځي چې په غربت مې خبر شوي دي قادر یاره ها خواږه خواږه یاران هم را